Assalamu alaikum. Welcome to new Modern Skill Academy. زه یم ستاسو انسټرکټر محمد عثمان. په نننۍ ټپس کې موږ تاسو ته ښایو چې موږ یو پی ډي اف فایل دی په هغه باندې پاسورډ څنګه لګولی شو. د دې نه مخکې موږ یو بله ویډیو کړې وه چې په هغه ایم اس ورډ فایل باندې موږ پاسورډ څنګه لګولی شو. نو که تاسو هغه تاسو نه یې کتلي نو تاسو زموږ یوټیوب چینل ته لاړ شئ او هغه ویډیو وګورئ. په نننۍ ویډیو کې موږ په پی ډي اف باندې به پاسورډ څنګه لګوو. زیات بعضې ټایم ستاسو سره یو پی ډي اف یو فایل وي پی ډي اف کې هغه ډېر امپورټنټ وي. تاسو غواړئ چې زموږ دا فایل چې کوم دی دا څوک ونه ګوري څوک یې ګوله هم نه کړي نو تاسو د هغه لپاره دا پاسورډ په دې باندې لګولی شئ. نو دا به څنګه ګورو په دې ویډیو کې زموږ سره وګورئ. د ټول نه اول به تاسو ایم اس ورډ اوپن کړئ. ما ایم اس ورډ اوپن کړی دا زما سره یو ټکسټ دی دا به زه کوم دا به زه سیو کومه په دې باندې زه پاسورډ لګوم. نو زه به راشم فایل ته فایل باندې به کلیک کړئ دلته به راشي سیو ایز ته. که تاسو سره فرست ټایم سیو نه وي نو تاسو په سیو کلیک کړئ. زما سره الریډي سیو دی نو زه په سیو ایز باندې کلیک کوم او دلته به راشم په ډیسکټاپ باندې به دلته زه سیو کوم. دلته زما سره یو فایل دی په هغه کې به زه دا ورډ فایل دی په دې کې به دننه زما سره الریډي یو فایل دی نو زه یې دلته سیو کوم. دلته به ورته زه ولیکم پی ډي اف فایل نیم یې ورکړو. بیا سیو ایز ټایپ دلته به چې کوم دی تاسو سلیکټ کړئ دا ایم اس ورډ فایل دی نو تاسو به دلته پی ډي اف سلیکټ کړئ. دا پی ډي اف به سلیکټ کړئ. بیا به راشي د آپشن نه په دې به کلیک کړئ. دلته د ټول نه لاندې به دلته راشي د انکریپټ د ډاکومنټ وذ ا پاسورډ په دې به دا به چیک مارک چې کوم دی دا به ولګوئ او اوکې به کړئ. بیا به دلته ستاسو نه پاسورډ غواړي انکریپټ پی ډي اف ډاکومنټ انکریپټ د ډاکومنټ اپان سیو نو پاسورډ غواړي نو دلته پاسورډ ورکوم. ری انټر واپس چې کوم دی پاسورډ ورکړئ او بیا اوکې کړئ او دا سیو کړئ زموږ سره. نو تاسو کتلی شئ دا زموږ سره چې کوم دی دا زه کلوز کوم اوس دا ما کلوز کو دا مې کلوز کو. زه راځم دا ورډ زما سره فایل دی په دې کې زما سره پی ډي اف دی دا جوړ شي. زه دا اوپن کوم چې دا اوپن کېږي که نه. نو تاسو کتلی شئ پی ډي اف فایل از پروټیکټډ پلیز انټر ا ډاکومنټ اوپن ا پاسورډ. زه دې ته پاسورډ ورکوم او اوکې کوم. نو ستاسو سره چې کوم دی پی ډي اف باندې په دې طریقه باندې تاسو پاسورډ چې کوم دی لګولی شي. امید دی دا ویډیو به مو خوښه شوي که دا ویډیو مو خوښه شوي نو چینل سبسکرایب کړئ او دا ویډیو د مخکې ملګرو سره شیر کړئ. تھینک یو سو مچ.